Hi everyone. Let's we know about question within question sentences. How to change question within question sentences into passive voice. Razichi the question within question sentences ba mang the active voice na passive voice ta sung change ko. Let's we know about that. First of all, chikamde question chikamde agasta so your sentence chikamde aga the question na start for example, do you know? Can you tell me? Do you remember? सही शो दागना बा चिकमदे if या whether put kawulli biya subject de biya verb de biya object put kawulli. That's so question within question sentence show. Question show probable question show. No, da ba څنګه تاسو د اکټیو وایس نه پیسیو وایس ته چینج کوئ نو فرست اف آل دلته چې څنګه ډو یو نو دا به په پیسیو وایس کې هم داسې وي صحیح شو د ویدر اپور کلیر دا به په اکټیو وایس او پیسیو وایس دواړو کې دا به نه چینج کېږي دا به په خپل ځای مانی هغه سبجیکټ ابجیکټ جمع مونږ کوو خو دا به په خپل ځای مانی دا به تاسو نه چینج کوئ بیا به تاسو دلته سبجیکټ دی دلته به هم سبجیکټ ولګوئ دلته ورب دی دلته ورب هر څنګه second form هم راتلی شي first form of the verb هم راتلی شي خو دلته به په پیسیو وایس کې همیشه لپاره third form of the verb وي کلیر بیا object پټ کول دي د سنټنس د اگزامپل نه به تاسو ته کلیر شي فرست एग्जांपल लेते हैं डू यू नो इफ वेदर अली कुक्स इंडियन मील सही शो इंडियन मील शो नबिया बताओ डू यू नो इफ वेदर इंडियंस न दिल दा इज सब दिल दा ऑब्जेक्ट लगी दिल हो दिल दा बता सो इज अ सब्जेक्ट दा इंडियन मील से कोई कंपाउंड सब्जेक्ट थे दा बता सो दिल दा इज अ सब्जेक्ट यूज के दिल दा इज अ ऑब्जेक्ट यूज है और दिल दा बता सो कोई इज अ सब्जेक्ट यूज कर was are cooked by him صحیح شو دا زمون سره present simple tense دی نو دا به مونږه څه ته چینج کو په دې کې به مونږ سره helping verb د present continuous tense helping verb ولري او دلته base form of the verb دی مطلب es form یا s یا es form of the verb پکې مونږ یوز کوو په present simple tense کې نو دلته به تاسو دا past participle درجن کی اوس علی دی نو دا به څه کوي بای علی نه مخکې به بای ولري په دلته هی وی نو بای هم بم لګولی په شي وی نو بای هر بم لګولی وي دا به تاسو دا پوټ کوئ دا رول شو کوېشن within question sentences اکثر دی موږ yes no question هم ویو اوس راځو بل can you tell me if whether Akram types lunch later صحیح شو نو can you tell me if whether the letter was typed by Akram okay نو دا به داسې چینج کوئ بیا do you remember if whether he posted the letter نو سبا do you remember if whether the letters the letters دا اوس په plurally نو بیا به دلته لګوئ دلته به دا هم زه plural کړم نو لږ plural شو do you remember if whether the letters are posted by him صحیح شو نو دا به داسې چینج کوئ maybe دومره مشکل نه دی او لږ پریکټس غواړي چې څنګه به چینج کوو اوس انفارمیشن کوېسچن دی دا به موږ څنګه پیسیو وایس ته چینج کوو نو انفارمیشن کوېسچن دی لکه مطلب پاک ډبلیو ایچ ورډ یا ډبلیو ایچ فریز نه چې کله سٹارټ شي صحیح شو یا چې داسې پکې دا ډبلیو ایچ ورډ یا فریز پکې راغلی نو هغه خو به تاسو څنګه وایي دا خو د دې پورې خو سټرکچر سیم شو د دې لپاره دې پورې په پیسیو وایس اکټیو وایس کې دواړو کې سیم دی کلیر بیا له دې نه بعد چې کوم دی ډبلیو ایچ ورډ یا فریز لګول دي بیا سبجیکټ دی بیا ورب دی بیا اوبجیکټ دی دلته بیا فریز سبجیکټ پاس پارټیسیپل یا اوبجیکټ دا پټ کول دي سنټنس یې وګورئ ډو یو نو ویر علي پټ د بک صحیح شو نو دا ویر زمون څه انفارمیشن کوېسچن دی موږ انفارمیشن غواړو چې علي بک چېرته ایښی دی نو ډو یو نو ویر د بک واز پټ بای Ali. صحیح شو can you tell me when he will write me a letter okay can you tell me when the letter will be to me by written to me by him no da به تاسو داسې چینج کوئ clear do you remember how long he has taught English do you remember how long English has been taught by him دا he من څه ته چینج کو دلته دا منګه هم ته چینج کو دلته وګورئ کلیر او مونږ بیا دلته چې کوم انګلیش زموږ سره انګلیش زموږ سره راغلی ایز ا object راغلی او دلته مونږ په دې پیسیو وایس کې
as a subject use کو clear چې دا تاسو ته پته وي subject object change به کیږي pronoun change به کیږي past participle به کیږي وس long letter دی صحیح شو ټاټ نو ټاټ خو دا زمونږ سره past participle فارم دی دا هم دی نو دلته هیز دی نو هیز بین به ویل کیږي دا زمونږ سره کم ټینس دی دا زمونږ سره present perfect tense دی نو په present perfect tense کې مونږ سره helping verb د present perfect continuous لګي صحیح شو has been زمونږ سره present perfect continuous tense helping verb دی clear any question